سلامونه زم استاذ ضرور استاذ دوست خیال ټکوالا ملګرو کو چرستا سو په جی میل اکاؤنٹ باندې ٹو سٹیپ ویریفیکیشن اف وی دا اون نوی نو نه صرف استاذ جی میل اکاؤنٹ بلکې استاذ یوټیوب چینل هر وخت هک کی دی شي اوس دا ٹو سٹیپ ویریفیکیشن سر شی دی او دا به موږ سنگ آن کو د دې لپاره زموږ دا ویډیو مکمل وګوره نو را دې چې سٹارټ کو د ټولو نه مخکې به مونږ لاړ شو خپل ګوګل کروم ته ګوګل به آن کو په دې باندې ما کلک کو دلته په سرچ کې به زه ولیکم سیکیورټی ګوګل اکاؤنٹ دا به زه پریس کړم انټر به کړم ما ته به ډفرنټ ریزلټ راشي زه به په دې فرسټ ون ریزلټ باندې سیکیورټی ګوګل اکاؤنٹ دایو په دې باندې به کلک کړم دا ما کلک کو بیا به ماته دا سیکیورټی راشي تھری آپشن پر راشي دا به زه سکرول ډاون کوم دا تاسو وګورئ مونږ ته هغه ٹو سٹیپ ویریفیکیشن یوز یور موبایل فون این دا ټول دا ٹو آپشن مونږ ته آف ښایي نو دا ٹو آپشن به مونږ څنګه آن کوو دا ٹو سٹیپ ویریفیکیشن د ټولو نه مخکې به زه دا ټو سټیپ ویریفیکیشن دا لاندې چې کوم دی په دې باندې ما کلک کوم ما کلک کو زه به دا سکرول ډاون کوم او دلته چې دا کوم بلو بټن دا ګیټ سټارټډ په دې باندې به کلک کوم دا زه کلک کوم دا ما کلک کو دلته به زه د خپل سالار خان چې کوم زما جی میل اکاؤنٹ دی د هغې پاسورډ به ولیکم ما پټ کو نیکسټ بټن ما کلک کړه دا به سکرول ډاون کوم او په کنټینیو بټن باندې به کلک کوم دا به زه پریس کوم دلته به زه د خپل موبایل نمبر به زه پټ کوم او زه دا ویریفای کول غواړم نو زه به په ټیکس میسج باندې کلک کوم او دا به زه سینډ بټن بیا وایم چې زه کله سینډ بټن وایم نو ماته به یو کوډ راشي او هغه کوډ به زه فردر بیا ماته یو ویکنډ باکس راشي په هغې کې به زه دا پټ کوم دا دې ماته رالو دلته به زه هغه خوبیه کوډ چې کوم ماته ټیکس میسج په ذریعه رالو هغه به زه دلته اوس پټ کوم دا ما پټ کو زه اوس نیکسټ بټن ووم اوس دا چې سکرول ډاون کوم مونږ ترالو ټرن آن دی مطلب دی تاسو خپل ٹو سٹیپ ویریفیکیشن آن کول غواړئ نو یس آی وانټ ٹو ټرن آن زه په ټرن آن بټن باندې کلک کوم دا بلو بټن چې کومه تاسو ته ښکاري ما کلک کو ټرن آن تاسو ولې نو تاسو وای چې تاسو ټو سټیپ ویریفیکیشن آن دی او دې کو چرې تاسو غواړئ چې دا ټو سټیپ ویریفیکیشن واپس مونږ اپ کول غواړو نو دا بٹن باندې و کلک کړئ نو مو خو نه غواړو الریډی مو خو دا آن کې دوه لپاره غوښتو نو دا مونږ نه آف کېدل غواړو نو کنګریچولیشنز تاسو جی میل اکاؤنٹ او تاسو یوټیوب چینل اوس سیف شو نو مزید ویډیوز لپاره زمونږ دا چینل خامخا سبسکرائب کیا ہاں تھینک یو سو مچ